کوم وګړه حساب راته وګورئ چې تاسو په ژوند کې څه څه سختي تیر شوي دي. ها حساب یې دلغواړي نو واورا لالا ګولا کیسه شروع کوه بزر کوونن ما لاسې خوب نه راځي زه به ډېر ناوخته اوده کېږم کیسه شروع کوه شابه یاره په ژوند کې خو راسه کیسې ډېرې شوي دي خو ته دا یوه واوره او سیریس ته ده ډېر سیریس ته او زړه کلک کړه ها چې قصه اورېدل غواړي نو واوره زه یو ورځ په ځنګل کې روان وم او ناګهانه یو پیری راووتو ها نو چې پیری راووت لالا ګوله نو بیا څه چلو شو په دې مې پوه کړه چې پیری څه دې څه چلو په دا خو که زه وې نو ما خو د بلدو شریکو خالی دی ریخته ایو بریان
زنده‌باد.